السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساس روڈ ساس مارګری د نارمل دا وخت نه ویډیو سره تاسو سره خاص کر مخاطب ما د نن نه ویډیو مقصد زمنګ ها کتون کو د فار د چکم من ګوري من خخی او غیر فار یو سپیشل پیغام په دې ویډیو کې ده او ورآل چکم سینما غانی دی کو په کراچی کې د سواد دی د خور دی د مردان دادی ور سره د پینډي د غيوسن داغي ور آل چې سمره ویډیو غانې وي وخت په وخت غل موږ د خپل کتون کو سره او شریک کړی دی خو بیا هم کتون کې غوښتنه کوي چې را غو ویډیو غار چانه مې شي د یو وی سینما موږ بیل بیل اپډیټس خپل کتون کو له ورکلې کو غو نو فلمونو په حوالو او ور سره پر زړو فلمونو په حوالو په نننې ویډیو کې خاص کر هغه ټول د سینماګانو چې کوم اپډیټس د پښتو د فلمونو دی هغه موږ را یوځای کړی دی او په دې ویډیو کې به در سره هغه شریکو چې یاره په کومه کومه سینما کم کم فلم د پښتو لګېدلی دی نو د هغې په حواله به در سره هم دوه درې خبرې هم کوم او ور سره دغه ڈیٹس او تاریخ پر در تم خائب چې پتا پلان کې سینما پلان کې فلم لګیدل دي هر ازو مزید پر ټاپک مخ وړاندې بوزو د ویډیو مقصد د ټولو ناول زماره طرف نه په ایڈوانس کې چې چا اختر نن کله دي او په چانه دي کله اټور ته ایڈوانس کې وړو کې اختر ډیر مبارک رازو د فلم په حواله اوس کومه زړګې شو د اختر د ورځې نه دا په کومه کومه سینما لګیدل دا پارشد سینما په خبر کې لګیدل په شاهین سینما مردان کې لګېدلې ده په مسرت سینما کراچۍ کې لګېدلې ده بیا راځو د اختر د ورځې نه په خورشید سینما راولپنډي کې د زخمونو حساب لګېدلې ده ورسره د اختر د ورځې نه په پکچر هاوس سینما او په ګلستان سینما غلامی نه منم دغه لګېدلې په ګلستان سینما کراچۍ کې او په پکچر هاوس سینما په خبر کې غلامی نه منم ور سره د اختر د ورځې نه په سواد کې او په پېښور کې په آینه سینما خانه بدوش لګېدلې په پېښور کې او په آریانا شادی حال فضاګډ سواد کې خانه بدوش هم دغه د اختر د ورځې نه لګېدلې بیا راځو د اختر د ورځې نه چې کوم نوی فلم دی ته صرف زمای په صابرینا سینما پېښور کې او په افشا سینما کراچۍ کې او په سواد سینما سواد کې بره دې شاندار افتتاح کېږي بیا په کراچۍ کې د اختر د ورځې نه په نشمین سینما نوي زخمونه لګېدلی دی او د دویمې ورځې نه په اختر کې په پکچر هاوس سینما کوم فلم لګي دا هم یو سوال و چې په یوه ورځ یو فلم لګي او په بله ورځ بل فلم لګي دغه فلم لګي د اختر د دویمې ورځې نه په پکچر هاوس سینما زدي او بدماش دا او دغه فلمونو اپډیټس د آل سینما چې ټولو کتونکو له ما ورکړو امید در چوړو ستاسو خوښې وي عثمان راکړه اجازه انشاءالله نیکسټ ویډیو کو بیا راځو په یو نوي انداز په یو نوي ټاپک سره دغه پروګرام راکړه اجازه تلوي الله فامان.